de parlak var ola bende. Dreme se ziyat mudat kirisi, bacımın kirisi, nasi de vardı da pasport için bağlı. Bu talibati hava bahak boli. Hadi ki der vanda tırna kredita diye kampani esan ko. Da bu bir vakt sabit ki ki ma bende parlak ki ma tüm ramal jesrin dikari. Dayı da ki kim da pasport masla da bil kol da bir parhak da. Ki kim da rozgar matla da parda da bir parhak da. اگه باید چې موږ داسې د مذاکراتو خوا ته یوسو چې د دې خپل کام د ستړي د لارې څخه وباسو ما تا ورته ویلي چې دا کام سره چې زما په وس کې زه به هغه خبره کوم نو ما د بل دروازه ورته ټکولې چې زه به هر چا د مذاکراتو خوا ته دا خبره وړم حقیقت دې زموږ وطن قطر کلا عبدالله کې که ګلستان کې که پشین کې که پلانا کې دا کر واحد د دا یو باډر سره تعلق دی ډېر ځوانانو درلودل چې ماښام تلل سهار تلل ماښام خپل کور ته راتلل دا بالکل دا خبره مې زستې په حقیقت چې موږ بېوزلي یو خو موږ د نارې سړی یو.